مړه قسم دی یار نه سوارم را پسې ګران شو یار د لسو اوبو نه شل اوبو ته وخېجوله یار سړی اوس څه وکړي قرضدار یې را پسې بېل را روان دي که ځان نه سوار والو که قرضدار یې ځان نه شړ څه یاره والله اوس مې همدغه بحث کوو د نسوارو په باره کښې وروره شی شل روپۍ ته وخېجا او من څه کوم دي یاره قرضدار یې بېل را منډې وایي که نه نسوار ځان له راوالو یاره والله چې نسوار هم چېرته نه دي راغستې او که یو د بل داکدي صحیح ده چې کوم د منګۍ پاتې راته نه مړه وروره ځا ځای لکه مونږ ځان له په ټینشن کې یو څه کوم دي نسوار یار نسوار او نسوار مونږ ځان له قید رالو خدای یار دا څه عمران خاني ده یار هر شی ګران شو یار یو چونډه نسواره چانه غوښتل چې کوم ده دونه بې عزتي کوي کوي یار دا څنګه عمران خاني ده ښه دی چې دا په بنګله دېش کښې نه دی که نه اوس به کنګله دېش وي وعلیکم سلام څنګه لګا خیر دی برابر تی به ته خدای په سور کې بس خیر دی یارا یاره والله نسوار بس نه یار په دې سر مې دی یارا دغه نسوار خو مونږ هم ټینشن کړی یار کوم ځای ته را باندې پوڼۍ وخېجوله د لسو نه شلو ته کړله اوس څه وکړو مونږه یار یاره ملګري کله زه یو مشوره ده هغه پورې هغه کښې به دې دا خلک کېږي ټوکلي دې ګزارې زمونږ سزا څه کوي نسوار سړی یا هر سړی زمونږ خواله را خلاص دی مړه ته خو ځان له مړه زه خپل کار کوئ سړیا مونږ خپل ټینشن کې خو به نه را روان یا نشته یاره هغه دې یو خو را روان دی نسوار دې بېرته کېدو په دې یاره په دې دماغو باندې مې درد دی یار نسوار چېرته ګور یار نسوار به چېرته یار سلام علیکم وعلیکم السلام هم ته مې یادولې لکه نسوار دې څه کړله غر نسوار راوله یار نسوار خو ما خدای ته وګوره یار نسوار راوله والله چې به والله دا څلورمه پنځمه یو وار راکړه یار یاره مونږ په خپله دې شونډې له نه دي را وړي یو وار راکړه د خدای بنده مونږ چې کوم دی دې ځیله را وړي یو وار راکړه سر نشته که نه یو وار یاره نه نشته دی که نه یاره راسه نشته دی مننه نه یار مخ هم کار خپل کار کوئ مړه والله یار دا کوم حکومت دی یار والله چې نسوار یم را باندې ګران کړل والله دا دغې کوم ځای ته ورسول وړې کوم ځای ته ورسول ډبې کوم ځای ته ورسوله مړه یار خدای او دې ځولۍ ته وګوره یار دا نسوار خو را باندې ارزان کوي که نه یار والله چې مرګمه تباه شو یار دا تاسو څه شی راغستې دي یار والله السلام علیکم مینهوالو زمونږ د دې ویډیو مقصد دا نه دی زمونږ د دې ویډیو مقصد دا دی چې آیا تاسو راوځئ او خپل یو احتجاج وکړئ ځکه چې نسوار چې کوم دي که نه نن سبا یې را باندې نسوار 20 روپو ته وخېژول ګوره په دې پاکستان کې داسې خلک شته دی چې د یو ټیم روټۍ ورته میلاویږي او د یو ټیم دا ورته نه میلاویږي نو تاسو ته زما خواست دی چې آیا تاسو خپل یو احتجاج وکړئ چې دا منګایي لکه ختم شي.